بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبی بعده. اما بعد، تر ټولو د مخه د افغانستان اسلام پاله ولس ته سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تر دې د مخه د تحتانی محکمو د نقض 25 وجوهات بیان شوي ول. په نننۍ خپرونه کې شروع له 26م نقض څخه کوو. 26م نقض: کله په محکمه کې د محاکمې په اصولو کې اختلال او نقصان واقع کیږي یا هغه خلل دوه قسمه لري. اول هغه اختلال ده د محاکمې په اصولو کې چې محکمې ته راجع وي د محکمې وظایفو ته په کتو سره. دویم هغه اختلال ده د محاکمې په اصولو کې چې محکمې ته راجع نه وي د محکمې وظایفو ته په کتو سره. اولنی اختلال د محاکمې په اصولو کې چې محکمې ته راجع وي د محکمې وظایفو ته په کتو سره، دا په هغه درجه باندې اختلال ده چې په حکم د محکمې کې د تغییر راوستلو موجب ده. بیا برابره خبره ده که یو د خصمینو نه د تمیز ریاست ته اعتراض یې کړی وي یا اعتراض نه وي کړی. په دواړو صورتونو کې موضوع د تمیز محکمې د غور وړ او د ارجاع موجب ده. حاصل یې دا دی چې کله د تحتانی محکمو په فیصله کې اختلال او نقص راغلی وي د محاکمې د اصولو په جریان کې، نو دا اختلال په دوه قسمه ده. کله به دا نقص او خلل په اصولو د محاکمې کې راغلی وي، خو په نسبت سره هغه وظایفو ته کوم چې تحتانی محکمې ته راجع کیږي، یعنی د هغو تر سره کول به د محکمې وظیفه وي، خو بیا به هم محکمې هغه خپله وظیفه نه یې اجرا کړي او په نتیجه کې به د محاکمې د اصولو په جریان کې اختلال او نقصان راغلی وي. دویم قسم د تحتانی محکمو په فیصله کې اختلال هغه دی چې کله به دا اختلال او نقصان په اصولو د محاکمې کې راغلی وي، خو په نسبت سره هغه وظایفو ته نه کوم چې تحتانی محکمې ته راجع کیږي. یعنی تحتانی محکمې خو خپله وظیفه ترسره کړې وي، د هغې له وجې اختلال او نقصان په اصولو د محاکمې کې نه راغلی، بلکې د یو بل څه د وجې نه اختلال په فیصله کې موجود وي. نو بناءً په اول صورت کې دا اختلال او نقصان په دې شکل سره ده چې د محکمې په حکم کې تغییر راولي. نو په دې صورت کې که یو د خصمینو نه د تمیز ریاست ته د هغه اختلال او نقصان په اړه اعتراض یې کړی وي او که نه، په دواړو صورتونو کې به د تمیز محکمه د تحتانی محکمې حکم او فیصله نقض کوي او بیرته به یې اړوندې محکمې ته د اصلاح په خاطر واستوي. دا په دغې دوو قسمونو کې د اول قسم حکم شو، لکه څرنګه چې سلیم باز رحمه الله په خپل کتاب شرح قانون المحاکمات الحقوقیه په ماده 238 صفحه 652 کې هم دغه شان لیکلی دي. حاصل یې دا دی اول قسم اختلال ډیر قسمونه لري چې د هغوی د جملې څخه دا لاندې قسمونه دي. اول قسم: که چیرته مدعی په محکمه کې ووایي چې ممکنه نه ده چې خپله دعوا په خطي دلایلو سره ثابته کړي، نو په داسې حال کې د مدعي نه دا سوال نه شوی چې دا هم ممکنه ده چې مدعي خپله دعوا په بلې وجې سره ثابته کړي او که نه. مقصد او حاصل یې دا دی چې د اول قسم اختلال په ډیرو صورتونو کې اولنی صورت دا دی چې کله په تحتانی محکمه کې مدعي خپل عجز ثابت کړی وي، له دې نه چې زه لیکل شوي اسناد او دلایل په لاس نه لرم او نه د هغو وړاندې کول ماته ممکن دي، نو بیا د محکمې دا وظیفه ده چې مدعي نه به بله پوښتنه دا کوي چې ما سوا د دې نه
د بل څه په ذریعې سره کولی شي چې خپله دعوه ثابته کړي او که نه. دا سوال کول د مدعي نه په دویم قدم کې د محکمې وظیفه ده، خو سره له دې که چیرې محکمې دا سوال د مدعي نه نه یي کړی نو دا د اول قسم د اختلال اول صورت دی. نو په دې صورت کې به د تمیز محکمه فیصله د تحتانی محکمې بیرته نقض کړي او د اصلاح دپاره به یې اړونده محکمې ته واستوي. لکه څرنګه چې سلیم باز رحمه الله په خپل کتاب شرح قانون المحاکمات الحقوقیه ماده 238 صفحه 653 کې هم لیکلي. دویم قسم محکمې د شاهدانو شهادت بغیر د دینه چې مخکې دې په جریان کې وي او په هغې قرار صادر کړی وي واوري. حاصل او مقصد یې دا دی چې د اول قسم د اختلال دویم صورت دا دی چې محکمه به د شاهدانو شاهدي اوري چې له مخکې هغه شاهدان په جریان کې وي او د هغوی په اړه یو ځل محکمې قرار هم صادر کړی وي. نو دا د محکمې وظیفه ده. البته که محکمې خپله وظیفه نه ترسره کړي بلکې د داسې شاهدانو شاهدي یې اورېدلې وي چې هغوی نه مخکې په جریان کې ول او نه د هغوی په اړه محکمې قرار صادر کړی وي نو دا هم د اول قسم اختلال یو صورت ده. په دې وخت کې هم د تمیز محکمه کولی شي چې فیصله د تحتانی محکمې بیرته نقض کړي او اړوندې محکمې ته د اصلاح په خاطر واستوي. لکه څرنګه چې سلیم باز رحمه الله په خپل کتاب شرح قانون المحاکمات الحقوقیه ماده 238 صفحه 653 کې داسې لیکلي: ومنه استماع المحكمة شهادة الشهود بدون أن تسبق وتعطي قرارا بذلك. دریم قسم محکمې د شاهدانو د شهادت د اوریدلو نه پس د شهادت پر قبلېدو یا په نه قبلېدو قرار نه صادر کړی. مقصد او حاصل یې دا دی چې د اول قسم د اختلال دریم صورت دا دی چې محکمه به د شاهدانو د شاهدي اوریدلو نه پس په قبول د شهادت یا په رد د شهادت به خپل قرار صادروي. دا د محکمې وظیفه ده. البته محکمې دا وظیفه نه اجرا کړي بلکې صرف شهادت اوریدلی وي، د قبول یا رد په اړه یې قرار نه صادر کړی. نو دا هم د اول قسم د اختلال یو صورت دی. په دې وخت کې هم د تمیز محکمه کولی شي چې فیصله د تحتانی محکمې بیرته نقض کړي او اړوندې محکمې ته د اصلاح په خاطر واستوي. لکه څرنګه چې سلیم باز رحمه الله په خپل کتاب شرح قانون المحاکمات الحقوقیه ماده 238 صفحه 653 کې هم لیکلي: ومنه عدم اعطائها القرار بقبول شهادة الشهود او بردها. څلورم قسم محکمې په خپل صادر شوي قرار باندې د دعوې طرفین نه پوهه کړي. حاصل او مقصد یې دا دی چې محکمې د یو څه په اړه خپل قرار صادر کړی وي خو بیرته د دعوې طرفین په هغه صادر شوي قرار باندې نه پوهه کړي. حالا کې دا د محکمې وظیفه ده چې کله کوم قرار صادر کړي باید په هغه صادر شوي قرار باندې طرفین د دعوې پوهه کړي. نو دا هم د اول قسم اختلال یو صورت ده. په دې وخت کې هم د تمیز محکمه کولی شي چې فیصله د تحتانی محکمې بیرته نقض کړي او اړوندې محکمې ته د اصلاح په خاطر واستوي. لکه څرنګه چې سلیم باز رحمه الله په خپل کتاب شرح قانون المحاکمات الحقوقیه ماده 238 صفحه 653 کې هم لیکلي: وعدم تفهیم القرار للفریقین. پنځم قسم محکمې د شاهدانو نه د شهادت د حکم مطابق ځواب نه غوښتی. مثلا هر یو په شاهدانو کې په محکمه کې شهادت ادا کړی وي په دې ډول چې په اشهد بالله سره شهادت ادا کوم چې فلانکی مثلا عبدالله فلانکی عبدالکریم قتل کړی ده او محکمې په همدغه شهادت باندې د قصاص حکم هم صادر کړی وي.
البته محکمې د هر یو شاهد نه دا ځواب نه غوښتی چې ته شهادت او گواهی د لیدلو ورکوي یا د اوریدلو له بل چا نه. او محکمې دا پوښتنه هم نه کړي چې په اعلی جارحه سره قتل کړی یا غیر اعلی جارحه وه. او دا پوښتنه هم نه کړي چې په کومه زمانه او کوم مکان کې قتل کړی ده. مقصد او حاصل یې دا دی چې د اول قسم د اختلال پنځم صورت دا دی چې د محکمې وظیفه دا ده چې محکمه کله کوم حکم په شهادت بنا کوي نو د شاهدانو نه به د شهادت د حکم مطابق پوښتنې کوي. مثلا د قصاص په موضوع کې چې دوه شاهدان په اشهد بالله سره شاهدي ادا کړي چې فلان فلانکی قتل کو، بیا محکمه پرته لدی چې پوښتنه ترېنه وکړي چې آیا دا قتل تاسې په سترګو لیدلی که د چا نه مو اورېدلی دي، او آیا په اعلی جارحه سره قتل کړی که په غیر اعلی جارحه سره، او آیا په کوم وخت کې او په کوم ځای کې باید اول یې دا ټولې پوښتنې ترېنه کړې وای ځکه دا د محکمې وظیفه ده، او بیا یې حکم د قصاص پرې صادر کړی وای. نو دا هم د اول قسم اختلال یو صورت ده. نو په دې وخت کې هم د تمیز محکمه کولی شي چې فیصله د تحتانی محکمې بیرته نقض کړي او اړوندې محکمې ته د اصلاح په خاطر واستوي. لکه څرنګه چې سلیم باز رحمه الله په خپل کتاب شرح قانون المحاکمات الحقوقیه بعد 238 صفحه 653 کې داسې لیکلي: وعدم استجواب الشهود کما یلزم. شپږم قسم محکمه مخکې له جلب د طرفینو نه د محاکمې د سرته رسولو په خاطر په دعوې باندې حکم وکړي. حاصل او مقصد یې دا دی چې د اول قسم د اختلال شپږم صورت دا دی چې د محکمې وظیفه دا ده چې مخکې له دې چې طرفین محکمه را جلب کړي، محکمه نشي کولی چې محاکمه پای ته ورسوي او په دعوې باندې حکم وکړي. که چېرته محکمې داسې کړي وي نو دا هم د اول قسم اختلال یو صورت دی. نو په دې وخت کې هم د تمیز محکمه کولی شي چې فیصله د تحتانی محکمې بیرته نقض کړي او اړوندې محکمې ته د اصلاح په خاطر واستوي. لکه څرنګه چې سلیم باز رحمه الله په خپل کتاب شرح قانون المحاکمات الحقوقیه ماده 238 صفحه 653 کې داسې لیکلي: والحكم بالدعوة قبل جلب المتنازعين لإكمال المحاكمة. وم محکمې د شاهدانو شهادت لیکلی وي، البته په فیصله کې په واضحه توګه دا نه لیکل شوي چې د شاهد شهادت د لیدلو ده که د اورېدلو ده. مقصد او حاصل یې دا دی چې د اول قسم د اختلال وم صورت دا دی چې د محکمې وظیفه دا ده چې کله محکمه د شاهدانو شاهدي په فیصله کې ولیکي نو دا به هم په واضحه توګه ورسره لیکي چې د دوی شهادت عیني ده که د سماع او د اورېدو ده. دا د محکمې وظیفه ده، خو محکمې دا په فیصله کې په واضحه توګه نه لیکلي. نو دا هم د اول قسم اختلال یو صورت ده. نو په دې وخت کې هم د تمیز محکمه کولی شي چې فیصله د تحتانی محکمې بیرته نقض کړي او اړوندې محکمې ته د اصلاح په خاطر واستوي. لکه څرنګه چې سلیم باز رحمه الله په خپل کتاب شرح قانون المحاکمات الحقوقیه ماده 238 صفحه 653 کې داسې لیکلي: وكذا إذا كتبت شهادة الشاهد ولم يصرح فيما كتب عما إذا كان قد شهد عن رؤية أو عن سماع. اتم قسم محکمې حکم په قسم بنا کړی وي خو په هغې کې دا وضاحت نه شوی چې دا قسم کوم قسم د قسم دی، بتات دی که بالعلم دی که بالسبب دی که بالحاصل دی. مقصد او حاصل یې دا دی چې د اول قسم د اختلال اتم صورت دا دی چې د محکمې وظیفه دا ده کله چې حکم په یمین باندې بناوي نو د هغې حلف او یمین تعیین به کوي چې دا کوم حلف دی، ځکه چې یمین او قسم څلور قسمه لري: بتات، بالعلم، بالسبب او بالحاصل، چې د څلورو واړو تعریفونه په داسې شکل دي. د بتات هغه قسم دی
چې مدعا علیه د مدعي د دعوې د حقیقت په عدم په قطعي توګه قسم وکړي. او د علم قسم هغه قسم دی چې مدعا علیه د مدعي د دعوې د حقیقت په اړه د خپل علم په نشتوالي قسم وکړي. د پیښې په وقوع یا عدم وقوع باندې قسم ته د سبب قسم ویل کیږي. او د پیښې په بقا یا عدم بقا باندې قسم ته د حاصل قسم ویل کیږي. نو محکمې چې کله د خپل وظیفه نه ترسره کړي او د حلف تعین نه کړي، نو دا هم د اول قسم اختلال یو صورت دی. نو په دې وخت کې هم د تمیز محکمه کولی شي چې فیصله د تحتانی محکمې بیرته نقض کړي او اړوندې محکمې ته د اصلاح په خاطر واستوي. سلیم باز رحمه الله په شرح قانون المحاکمات الحقوقیه ماده 238 صفحه 653 کې داسې لیکلي: وكذا إذا لم يصرح عما إذا كان الخصم قد حلف على البتات أو على العلم أو على السبب أو على الحاصل. نهم قسم محکمې خپل اتمام تر بلې ورځې پورې معلق کړی وي او د دعوې طرفینو په هغه محضر باندې امضا هم نه کړي او خبر ترې نه هم نه وي. بیا محکمه د هغه خصم په باره کې چې محکمې ته یې نه دی حاضر شوی په هغه ټاکل شوي ورځ کې په هغه باندې غیابي حکم صادر کړي. حاصل او مقصد دا دی چې د اول قسم د اختلال نه هم صورت دا ده چې د محکمې وظیفه دا ده چې محاکمه پای ته رسوي او د هغې د اکمال دپاره یو ورځ معینه کوي. نو خصمینو ته به خبر ورکوي او امضا په محضر کې ځینې اخلي چې په پلانکۍ ورځ به محاکمه پای ته رسیږي. خو که محکمې داسې نه وي کړي بلکې بغیر د دینه چې په محضر کې د طرفینو نه امضا واخلي او هغوی خبر کړي په اتمام د محاکمې باندې، نو یوه ورځ چې یو طرف محکمې ته نه وي حاضر شوی، محکمې د هغې په باره کې غیابي حکم کړی وي، نو دا هم د اول قسم اختلال یو صورت ده. نو په دې وخت کې هم د تمیز محکمه کولی شي چې فیصله د تحتانی محکمې بیرته نقض کړي او اړوندې محکمې ته د اصلاح په خاطر واستوي. لکه څرنګه چې سلیم باز رحمه الله په خپل کتاب شرح قانون المحاکمات الحقوقیه ماده 238 صفحه 653 کې هم لیکلي دي. دویم هغه اختلال په اصولو د محاکمې کې ده چې د محکمې وظایفو ته په کتو سره نه وي کوم وظایف چې محکمې ته راجع کیږي. نو که دا اختلال د محکمې په حکم کې تغییر نه راولي خو یو د خصمینو نه په خپل اعتراض کې هغه راوړی وي، البته محکمې د هغه نه بحث نه کړی، نو بیا هم موضوع د تمیز محکمې د غور وړ او د ارجاع موجب ده. حاصل او مقصد یې دا دی چې په اصولو د محاکمې د اختلال دویم قسم هغه اختلال ده چې هغه اختلال د محکمې وظایفو ته په کتو سره نه وي او د هغه اختلال له وجې څخه د محکمې په حکم کې تغییر هم نه راځي، البته معترض هغه اختلال په خپله اعتراض پاڼه کې لیکلی وي. په داسې وخت کې هم د تمیز محکمه کولی شي چې فیصله د تحتانی محکمې بیرته نقض کړي او اړوندې محکمې ته د اصلاح په خاطر واستوي. چې دا دویم صورت د اختلال بیا 4 قسمه لري چې په لاندې ډول دي. اولنی قسم چې یو د خصمینو نه غوښتنه کړې وي د نشتون د یو عضو د اعضاو د محکمې نه. مقصد او حاصل یې دا دی چې د دویم قسم د اختلال اول صورت دا دی چې یو د خصمینو نه د محکمې نه دا خواهش او طلب کړی وي چې زما د دې دوسیې په فیصله کې دی فلان عضو د محکمې دی وجود ونه لري یا دی هغه رد شي، خو محکمې د دې غوښتنې په اړه بحث نه کړی او دا خبره په خپله اعتراض پاڼه کې هم لیکلې وي. نو په دې وخت کې هم د تمیز محکمه کولی شي چې فیصله د تحتانی محکمې بیرته نقض کړي او اړوندې محکمې ته د اصلاح په خاطر واستوي. لکه څرنګه چې سلیم باز رحمه الله په خپل کتاب شرح قانون المحاکمات الحقوقیه ماده 238 صفحه 653 کې داسې لیکلي: فمن ذلك ما لو طلب احد المتنازعين رد احد اعضاء المحکمه. دویم قسم یو د خصمینو نه د شاهدانو د شهادت رد کول غواړي. حاصل او مقصد یې دا دی
چې د دویم قسم د اختلال دویم صورت دا ده چې یو د خصمینو نه د محکمې نه دا خواهش او طلب کړی وي چې د شاهدانو شهادت باید رد شي، خو محکمې د دې غوښتنې په اړه بحث نه یې کړی او دا خبره په خپله اعتراض پاڼه کې هم لیکلې وي، نو په دې وخت کې هم د تمیز محکمه کولی شي چې فیصله د تحتانی محکمې بیرته نقض کړي او اړوندې محکمې ته د اصلاح په خاطر واستوي. سلیم باز رحمه الله په شرح قانون المحاکمات الحقوقیه ماده 238 صفحه 653 کې داسې لیکلي: فمن ذلك ما لو طلب احد المتنازعين رد شهادة الشهود. دریم قسم یو د خصمینو نه دعوه وکړي چې کوم سند زما خصم چې محکمې ته راوړی هغه جعلي ده او خپل مربوطه دیوان ته چې نن سبا د امنیت عامه دیوان ده د حواله کولو غوښتنه یې کړې وي. مقصد او حاصل یې دا دی چې د دویم قسم د اختلال دریم صورت دا دی چې یو د خصمینو نه د محکمې نه دا خواهش او طلب کړی وي او وایي چې زما جانب مقابل کوم سند چې تاسو ته راوړی دا جعلي سند ده، فریب او جعل یې کړی، لهذا دی د حواله کړی شي د امنیت عامه دیوان ته، ځکه جعل او تزویر تر امنیت عامه دیوان پورې مربوط ده، خو محکمې د دې غوښتنې په اړه بحث نه یې کړی او دا خبره په خپله اعتراض پاڼه کې هم لیکلې وي، نو په دې وخت کې هم د تمیز محکمه کولی شي چې فیصله د تحتانی محکمې بیرته نقض کړي او اړوندې محکمې ته د اصلاح په خاطر واستوي. سلیم باز رحمه الله په خپل کتاب شرح قانون المحاکمات الحقوقیه ماده 238 صفحه 654 کې داسې لیکلي: او ادعا ان السند الذي قدمه خصمه مزور وطلب احاله القضيه الى محكمه الجزاء. څلورم قسم یو د خصمینو نه ووایي چې زه قادر یم چې خپله دعوه په سند یا بینو سره ثابته کړم. مقصد او حاصل یې دا دی چې د دویم قسم د اختلال څلورم صورت دا دی چې یو د خصمینو نه د محکمې نه دا خواهش او طلب کړی وي چې زه قادر یم چې خپله دعوه په سند یا بینو سره ثابته کړم، خو محکمې د دې غوښتنې په اړه بحث نه یې کړی او دا خبره په خپله اعتراض پاڼه کې هم لیکلې وي، نو په دې وخت کې هم د تمیز محکمه کولی شي چې فیصله د تحتانی محکمې بیرته نقض کړي او اړوندې محکمې ته د اصلاح په خاطر واستوي. سلیم باز رحمه الله په شرح قانون المحاکمات الحقوقیه ماده 238 صفحه 654 کې داسې لیکلي: او قال انه قادر على اثبات دعواه بالسند او بالبینه. او سلیم باز رحمه الله په شرح قانون المحاکمات الحقوقیه ماده 238 صفحه 654 کې د دې امور په آخر کې داسې لیکلي: که محکمې هغه اعتراض ته التفات او توجه نه کړي او قطعا بحث یې ترېنه نه کړی نو هغه هم د حکم نقض ایجابوي، ځکه چې دغه اعتراض په ثبوت یا عدم ثبوت باندې حکم مختلف کیږي، لکه څرنګه چې په صراحت سره یې لیکلي: ولم تلتفت المحکمة الى هذا ولم تبحث فيه مطلقا فذلك يوجب نقض الحكم لأن الحكم يختلف بثبوت هذا الاعتراض أو بعدم ثبوته. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.